دس د کونکي د پیخور تاریخي اسلامي کالج کې را جوړ کړی شوی میله په محل په تاریخي او کلتوري شیانو کې دلچسپي اخلي. په یادې تعلیمي اداره کې زده کوونکو د انتظامیې په مرستې سره درې ورځنۍ میله کې ډول ډول سټالونه لګولي چې د شیانو اغېستو ترڅنګ نندارې ته یې د مختلفو تعلیمي ادارو ګڼ شمېر زده کوونکي راغلي دي. د اسلامي کالج د انګریزي څانګې زده کوونکي ګل خندا چې په دې میله کې یې د زنانو د امروزه استعمال شیانو سټال لګولی هغه وایي چې د نصاب سره سره په تعلیمي ادارو کې غیر نصابي هلو ځلو کې برخه اخیستل د زنانو زده کوونکو ډېر په ګټه وي. بزنس ومن دپاره چې هغه داسې سټال لګوي که نه نو هغې دپاره دایي که نه چې هغه ته پته ولګي چې یاره زموږ معاشرې کې څه قسم خلک دي څنګه دي څنګه نه دي نو د هغه د معاشرې د خلکو مایند ذهن ورته پته وچلېږي. زه دا شیزونه ډېر کوم نو ماته یې دومره فائده ده چې ما کې یو کانفیډنس راغلی دی یو دا چې ماته اوس پته ده زه چې هر ځای ته لاړ شم نو زه خلک ډېر کولی شم زه د خلکو معاشرې د خلکو سره زه خبره کولی شم هیڅ کې چاوېږم نه. د کلتوري شیانو په سټایل کې د بېلابېلو سیمو لباس پخوانی شیان جنگی ساز و سامان او نور د امروزه استعمال هغه سیزونه ایښودل شوي کوم چې د پښتنو د ثقافت سره تړاو لري. سټال کتو ته راغلی د پیښور اسلامي کالج پوهنتون زده کوونکی شهریار خان وایي چې داسې ډول کلتوري نمایشونه منعقد کولو یا سټالونو لګولو سره ځوان کل د خپل تاریخ او رسم رواج نه خبر شي او دا چې دې سره د یو قوم تاریخ او کلتور تل ژوندی وي. چې کوم پخواني دا کوم کلچر و د دې باره کې مونږ ته هیڅ پته نه و دلته راغلو دې مونږ ته د دې باره انفارمیشن راکړو دې باره کې مونږ ته وویل چې لکه دا دومره تاریخي تاریخ دي دلته نو دې نه انسان ډېر زیات موټیویټ کېږي چې یاره مونږ د ماډرن طرف ته ځو په کار چې مونږ د پخواني چې کوم زمونږ د سیزونه دې طرف ته مونږ راشو لکه دې طرف ته مونږ سوچو کوم سوسایټي کې مونږ اوسې په دې میله کې تر ټولو زیات سټالونه د کتابونو لګولې شوي چې پکې د بېلابېلو تعلیمي ادارو زنانه او نارینه زده کوونکو د خپلې خوښې ډول ډول کتابونه د مارکیټ نه په کم قیمت ترلاسه کول. کتابونو اغېستو ته راغلی د اسلامي کالج اردو څانګې طالب علم ظهیر الدین ډیونیوس ته وویل چې د وخت د کمی او زیاتې ګرانې له امله په بازار کې ډېر کتابونو اغېستو توان نه لري ولې هر کال کوشش کوي چې په داسې ډول میلو کې په ارزانه بیا کتابونه په اسانۍ سره ترلاسه کړي. که جرنل کتابونه لې که نصابي لې که نور څه تاریخي کتابونه لې د هغو دپاره ځان له سټالونه لګېدلی دي او هغه ښه په اسانه میلاویږي او داسې ده چې پرسنټیج هم دی ښه ورکوي نو خلکو ته د سټوډنټ پاکټ منې ډېره زیاته مسله وي نو هغه هم دې ته دلته ښه په اسانه میلاویږي چې دا کتابونه څوک وینې او د دې ځینه کتابونه والي نو پړایي هغه جستجو ورسره هم سیوا کېږي خو په خلکو کې یو اویرنس او دغه هم مخکې پیدا کېږي نو دا یو ښه روایت دی د ډېر مخکې د ډېرو کلونو نه دا راروان دی. د راغلو زده کوونکو په وینا تعلیمي ادارو کې وخت په وخت داسې قسم میلې تابعه کول د هغې په ګټه دي او دا چې په داسې موقعو د هلکانو سره سره جینکې هم په اسانۍ سره د خپل شوق او ذهني صلاحیت مطابق هغه قسم سټالونه لګولی شي کوم سره چې په راتلونکي کې د ټولنې په مجموعي ژوند کې بدلون راتلی شي. عبدالرزاق، وایس آف امریکا، ډیوه نیوز، پېښور.